د سلام په وړاندې کولو سره د یک څخه هره ګړی خبر ته مو هرکلی کوم. د غزنی په ولایت کې د دوه عملیاتو په پایله کې لس طالب وسلوان وژل شوي او نهه تنه نورې ټپیان شوي دي. د غزنی د امنیت مشر یک تلویزیون ته ویلي دي دغه کسان د افغان او اصاف ځواکونو په دوه ګډو عملیاتو په پایله کې د دې ولایت په اندړو او قرباغ ولسوالیو اړوند وژل شوي او ټپیان شوي دي. د نوموړي په وینا د دغه کسانو څخه یوه اندازه جنګي توکي هم په لاس راغلي دي. د کونړ په ولایت کې د ناټو پر یوه هوایي برید کې د پاکستانی طالبانو یو مشر د ملا داد الله په نوم د خپلو دولسو جنګیالیو سره وژل شوی دی. د ایساف ځواکونو یو ویاند ویلي دي دغه بریدونه پرون د کونړ ولایت د پاکستان سره په پولیزو سیمو کې ترسره شوي دي. په همدې حال کې یو سیمه ییز چارواکي د اسلم ګل مجیدي په نوم ویلي دي چې په دې بریدونو کې د داد الله سره شل نور ورپکې هم وژل شوي دي. د پاکستان استخباراتي چارواکو هم د دې خبر پخلی کوي خو وایي چې دا بریدونه د پاکستان په باجوړ کې شوي دي. پاکستاني چارواکو ویلي دي چې دغه بریدونه هغه مهال ترسره شول کله چې اورپکو پر پولیزو پوستو برید وکړ. د کاپیسا په ولایت کې درې پولیس سرتیري د یو ماین د چاودېدو له امله وژل شوي دي. د تګاب ولسوالۍ د پولیسو مشر یک تلویزیون ته ویلي دي پرون له غرمې وروسته پر درې بجو د دې ولسوالۍ په پوزه سیمه کې د پولیسو یو رنجر موټر د سړک د غاړې ماین سره برابر شو چې په پایله کې درې پولیس سرتیري ووژل شول. حکومت د پاکستان د توغندیو بریدونو پر وړاندې د کونړ ولایت د اوسیدونکو له غبرګون ملاتړ کوي. د ولسمشر حامد کرزي ویان پر دغه سکالو د ټینګار ترڅنګ ډیروي چې افغان ولس به هیڅوک خپله خاوره باندې یرغل او پکې لاسوهنې ته پرېنږدي او افغان حکومت به هم په دې برخه کې د خپل ولس ترڅنګ درېږي. ورته مهال د کونړ والي وایي د ولایت اوسیدونکي د پاکستان له خاورې د توغندیو بریدونو په غبرګون کې نیوکې لاریون کوي او پر وړاندې د جهاد غږ کړی، داسې چې دغه پتیینه د کونړ د دین پوهانو شورا له هرکلي سره هم مخ شوې. نږدې سل تنه د مخدره توکو قاچاقوړونکي د 200 کیلو ګرامه مخدره توکو سره نیول شوي دي. د مسکو د پولیسو چارواکو ویلي دي چې نوموړي د مخدره توکو تاجکستاني قاچاقوړونکي د 200 کیلو ګرامه مخدره توکو سره نیولي دي چې د دې مخدره توکو ارزښت په ټولیزه توګه د 2 میلیونه ډالر څخه زیات دی. د پولیسو چارواکو په وینا قاچاقوړونکو دغه مخدره توکي پر درې بوریو کې ځای پر ځای کړي وو او غوښتل چې د ریل پټلۍ له لارې مسکو ته ولېږدوي. او په پای کې په سوریه کې د بشري حقونو فعالین وایي چې په دې هیواد کې پرون د دولتي ځواکونو او ناباندو ترمنځ په نښته کې څه کم نوي تنه وژل شوي دي. له دې سره جوخت یوه ویډیویي چې د انټرنټ له لارې خپره شوې ښایي چې دولتي ځواکونو د دیرا ولایت سخت د بمبار لاندې نیولی دی او خلک د دې بریدونو د ټپیانو د ژغورلو لپاره هڅې کوي. په همدې حال کې دولتي ځواکونه بریالي شوي دي چې مخالفین د دمشق د هومې څخه د یوې لوی برید وروسته وباسي. د دې محل خبرونه هم دلته پای ته رسیږي. د پاملرنې مو مننه.